ورور مزدور يا مزدور من هذه فكار الله جي صاحب تجوار بدا عرب راغر يمشر كار باڑي كما دي كار كما دي نو تاب سي واخد بيادي پر كار والا بو خير دي مشر كار راكا لدوه مياش كيجي چي بيكارا کرزم فكور كي نو وڑل رو نو وڑل رو نو برال رو نو ورجل رو نه د غنم یو واد انا لرو ابل ورځ ورکه جان ګرځه دم یو واد انا فلم پیدا کړ بابا دا به یوسف ګرد به اوخره هغه چې مخلاص غره پوچو خیر دی یو کار راک خیر دی هم زړه می غواړي چې دا ګرد سرای ته درو بخښم څو کبه د پلار د نکمې راست را پاتې دي دام نه سم در بخښلای نو ته دا سی وکه تاسو دوار کښ کې دی جواب کوم تا په پر ځای ودرم خو هم نسم کوله دام د خدای شو د مسكين سړی دی تاسو داسې وکي دوار یو ځای کار سره کوي او دغه سره بنې کې اچار کوي دا پر اخر ما ګران دی پېژې دا ما ته هم شون شون د چینه سپه ته په کې را کړی دی خدای دې خیر در کې مشره کور جو ودان چې زه پر کار کړم زه خو چار وخت مونږ کوم د غلپ او په تایب سپورته کوم ما مش په کور کې شپاره ولس کاسې د ولس نه کې در په در پورته سي و ما غ دې بسته و ما زدا خاور زنه جوړې چې دا در سي در خطا کو نخپل په کور کې سونه به کارونه سم سي یو کار لار سره وکه مشره بس سر د شنبه 3000 اعظم کار ته د خیر سره اوس به لاړ سم نو ولې د شنبه سره دا اوس تا چی شو وایله تا ول داسې مسکینم در به در اند ماشام ګولنه لرم اوس چې پر کار کې به ته ما ته دا خبره کوي چې وا د شنبه په ورځ راځم خو د زموږ شي وطن نه جوړیش په دغه نه جوړیږي چې هر کار مو د شنبه د ورځ څه دی زړه می غواړي چې اوس د شنبه د ورځ دلته د افسو سره وتړم او پاتس د شنبه ورځ سره ورسېدل به نو ستا خوښه ده چې د شنبه سره بل شنبه سره راځي او کله دغه شنبه سره کار شروع کړي یا مشره داس خبره نه ده از موږ مورکی خورکی نن کالی پرولل نو باره ویله ول ز کالی پرولم د تناور ټکوه نو دغه د شنبه د ورځ پر په دا خاطر ویله هم کور اوس د سپکس په کارونو بخلاص کوم باره به کار تر اوسه کار نشته وزه واخه دی وبس زه هله د کیمور کا وشه د کیمرا کا یو خو مخار نه کیرا بل د کیمرا کوي دا کوم ماشوم را کوله بر بر سال وایست نه ته ولا ک چندان سړی نه جواز را د مشر چندان سړی دی غریبی او مسکینی غریبی او مسکینی پر سر اخسته ما کنه دا تاورو انسانان جواز را د پناشته کی خورم ډیر دغه خلک وخت خلاص سپی په لاس کې سپان ونی پلاس مش پلاس کی ونی سه مش پک سه سه سپان پر سر وش لازم نه چروایت مش انسانان نه یو دا ما ته واده دور کو سره د خدای بنده تو سچ بشه خلاص بره ولخ ولا نه